دلوی او بخون که الله بنامه توسی چه ده آلو تلو هیله لری. لیکوال الشیا برجر، جباره درخت دانش کتابتون، جبارن محب الرحمن محب. تاوسی تاوس یا و مهربانه او آرام مرغی ده. هغل نور مرغانو سره په آرامی جواند کوی، خو تاوسی یا و هیله لری. پرمزکه ده مخکو و خلو پرزای، هغه غوښتل چې لرې پرتو مځکو ته والوزي. هغه هیله لري چې د طبیعت ټوله ښکلا د خپل ځان لپاره ولیدلی شي. خو تاووسي تاووس د ډوډۍ لپاره لرې سفر نشي کولی. ځینو مسخره او مرغانو هغه ځورولو. هغوی به چې کله د ډوډۍ په لټه کې چیرې تلل، هغه به یې یوازې پرېښودلو. تاووسي تاووس له خپل ځان سره فکر وکړ، که زه یوه مرغۍ یم نو باید والوتلی شم، نو ولې نورو مرغانو په څیر نشم الوتلی؟ تاووسي تاووس ډېر فکر وکړ. هغه پرېکړه وکړه چې هغه به د نورو مرغانو بڼه کې راټولوي. په پټه د کونګ شا ته ورغی. هغه د کونګ له شا څخه یې له دې پرته چې هغه پوه شي څو بڼه کې راوشکولې. بنکی خکلی اوگده او توری وی. هغی لطوتی سره هم ورته چلندو کرد. هغی خکلی شنی او زیری بنکی تر لاسه کری. هغی لبیلا بیلو مرغانو بنکی غلا کوی. هغی حتی لمرغابی و سخه هم بنکی وشکولی چه با اوبو که لامبو کوی. بنکی خکلی او سپینه وی. تاوسی د بنکو د راټولولو راز وساتلو. تاوسی تاووس حتی له عقاب څخه بنکې غلا کړې کله چې هغوی پر خوراک بوخت وو. تر اوسه یې ډېر بېلابېلې بنکې راټوله کړې دي. هغه یې په چالاکۍ سره یو ځای خوځوي. هغه په پام سره خپلې لکۍ ته بنکې ورتړلې. کله چې خپله لکۍ خوځه کړله، بنکۍ یو پیکۍ په توګه خورې شوې. هغه ښکلې وې، بېلابېلو رنګونو هغې ته ښکلا ورکړې وه. اوس په کلی کې تر ټولو ښایسته مرغۍ تاووسي تاووس و. هغه هیڅ بله مرغۍ هم تاووسي تاووس په څېر ښکلې بنکۍ نه درلودلې. تاووسی تاووس خوشحاله و، ځکه چې د زنګره تر ټولو ښکلې مرغۍ و. نور یې نه غوښتل والوزي. نورو مرغانو نور نه غوښتل هغه مسخره وکړي یا وی زوروي. هغوی در هغې د ستایلو پر وخت بوخت ول. پای. موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډېره په زړه پورې کتابونه او کیسې لرو. تاسې کولی شئ چې د www.ddn.af تلاشی او داسې کیسې هلته ولولئ، واورئ او دانلود کړئ. خدای پامان.